د امریکا نوی منتخب ولسمشر جو بایدن د راتلونکو څلورو کلونو لپاره د لوړې مراسم تیره شپه ترسره کړل، خو دا چې په لومړي سر کې یا په لومړۍ ورځ د کار ښاغلي جو بایدن 15 فرمانونه لاسلیک کړل. په هغو کې د پخواني ولسمشر دونالد ترامپ ځینې اقدامات هم و چې هغو ته هم د پای ټکی کېښوده. خو په کور دننه باندې هم هیلې له بېلابېلو اړخونو څخه دا دي چې د امریکا نوې اداره د افغانستان د سولې بهیر له نږدې وڅاري او دا بهیر د لا ګړندی کړي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني هم د مبارکۍ د پیغام په ترڅ کې له امریکا څخه د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه کړې ده او یو ځل بیا یې ټینګار کړی دی چې په ګډه سره کولی شو د تروریزم په وړاندې مبارزه وکړو او په افغانستان کې د امریکا روان جګړهییز ماموریت ته هم د پای ټکی کېښودلی شي. خو رښتیا هم ده جو بایدن په راتګ سره د افغانستان مسایل څنګه ارزیابي کیدلی شي او له کوم لیدلوري به افغانستان ته وکتلی شي؟ حال دا چې شنونکي پر دې باور دي چې افغانستان لا هم د جو بایدن په پلانونو کې لومړیو سرونو کې ځای نه لري، بلکې ممکن تر راتلونکو څلورو یا 15 میاشتو افغانستان ته دوی سر ورښکاره کړي او بالاخره د افغانستان مسایل وڅاري. غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي عبدالواحد تابع د سیاسي چارو له شنونکي سره چې همدا شېبه له امریکا څخه په ژوندۍ بڼه له موږ سره وصل دی. تابع صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. سلام، ستاسو د وخت په خیر. مننه کور مودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی تابع، غواړم چې د جو بایدن په راتګ او د دوی په سیاستونو له تاسو څخه واورم. دا چې افغانستان لا هم د دوی د خبرو په سر کې یا هم په منځ کې ځای نه لري او یادونه یې هم نه ده شوې، خو د دوی اقداماتو ته په کتو څنګه ارزیابي کیدلی شي افغانستان لپاره؟ په رښتینې توګه هم که تاسې فکر کړی کله چې بایدن ځان نومان که د ولسمشرۍ ځای لپاره د هېڅکله د افغانستان په هکله څه ونه ویلي او په خپله پالیسي کې او تګلارو کې سې بهرنۍ پالیسي ده داسې څه په ډاګه نه کړل چې هغه د طالبان د سولې پروسه او د راتګ راتګ د امریکایانو چې په دا وروستۍ کې ډېر شوی و د فلزات په مشرۍ باندې دغه ته هېڅ د داسې جمله یا داسې دیالوګ د استعمال نه کړ چې هغه کې دې وویل چې دی لیواله ده د افغانستان کې چې د دوی هغه سرتېري میشتي. خو بیا هم دغه جګړه اوږده جګړه وه، تقریبا 12 کاله هلته وغځېدله، نو هلته د دوی سرتېري دي، نو داسې دی به څه نظر وویلي په وروستۍ کې پالیسي کې څه تغییرات اوړي هغه د وخت په کتو سره سړی نظر پرې وکړي. خو یو شی ډېر مهمه دی، هغه داسې فکر کوم چې دی ډېر پوخ سیاستمدار ده، دی سناتور پاتې شوی، دی د اوباما مرستیال پاتې شوی و، دی د سیمې څخه پوره معلومات لري، دغه جغرافیې څخه د تقریبا هلمند و کندهار و میدان وردګ و کابل ته سفرونه وکړل، هلته نږدې له خلکو سره لیدلي دي، نو د افغانستان له جغرافیې له اصولو څخه دی معلومات لري. فکر کوم چې دی به ښه قدم وچتوي تر څو وتوانېږي د افغانستان د سولې په مسله کې او د خپلو د سرتېرو په ایستلو کې دی غور بررسي وکړي. خو یو شی ډېر مهم دی، هغه دا چې افغان حکومت دامګړی دوی وتوانېږي چې یو ښه څیز ولري تر څو وتوانېږي ښه لابیګري وکړي او یو څه لاسته راوړي. بله، خو اوس مهال کې که چېرته موږ او تاسې د دوی د نومان وزیرانو څرګندونو ته هم ځیر شو، دوی د افغانستان د مسئلې یا د سولې په تړاو وایي چې له طالبانو سره د امریکا شوی تړون به وارزوي، ځکه چې لا هم دوی له جزئیاتو خبر نه دي. خو څه فکر کوي چې دوی د افغانستان له جغرافیې څخه کاملا آگاهی هم لري، خو دغه تړون چې تر ډیره نیوکې هم پرې کیږي د افغان حکومت لخوا څخه یا د یو شمېر شنونکو لخوا څخه چې تر ډیره د طالبانو په ګټه تمام شوی دی، آیا دغه بهیر کې که چېرته عدلون او بدلون راځي نو طالبانو ذهنیت کې به موږ او تاسې څومره دغه مسئله لیدلی وشو چې دوی به ورته غاړه کیږدي او که بدلون هم راځي نو دا خبرې به ورسره نه درېږي؟ په سر کې غواړم ووایم چې دا بهترینه یو طلایي چانس ده افغان طالبانو ته، افغان حکومت ته، افغان سیاسینو ته، که دوی په رښتینې توګه هغې جغرافیې ته ژمن وي، هغه ولس ته چې دوی ادا کوي چې موږ د دې خاورې لپاره جنګېږو یا دا خاوره موږ خپله ګڼو، دوی باید دغه طلایي فرصت نه باید ګټه پورته کړي او د سولې لپاره چې هر زمینه وي باید هغې ته باید دوی غاړه کېږي تر څو دوی په خپل منځونو کې جوړ راسي. خو یو شی چې تاسو اشاره ورته وکړله، داسې امکان نه لري چې د بهرنیو چارو نومان او یا د دفاع وزیر ته نومان باندې کېږي دوی د دغه مسایلو څخه خبر نه وي. دا په ډیپلوماسۍ کې یعنې ځان تېر ایستنه ده، په خاطر د دې چې دوی به وروسته له دې نه په دې مسله کې غږېږي، ناستې به سره لري چې دوی څه وکړي. دوی فقط یوازې هغه ټکر چې له دونالډ ترامپ سره پخواني ولسمشر سره جو بایدن درلوده، نو په هغه خاطر باندې فکر کوم چې دوی دا جملې استفاده کړې دي او دامګړۍ ځان تېر ایستلی ده.
او فکر کوم چې دوی به دا مساله ځکه چې په امریکا کې یو دوه کله چې یو ولسمشر لري کېږي به د بل ولسمشر تاګلارې بهرنۍ پالیسي مخته وړي. خو له بعده مرغه چې ډونالډ ترامپ ځینې مسایل سم مخته نه دي وړي او هغه یکه تازي کړې ده، نو په هغه مسله باندې دوی مجبور دي چې یو تحقیق پرې وکړي، ریسرچ پرې وکړي، وروسته له هغه بیا ګام اوچت کړي تر څو دوی څه وکړي. بله، خو ښاغلی جو بایډن پر راتګ سره چې 15 فرمانونه لاسلیک کړل، په دې کې د پخوانی ولسمشر ډونالډ ترامپ ځینې اقدامات هم د فرمانونو په صادرولو سره لغوه کړي دي، نو څه فکر کوئ چې دا تر ډیره د امریکا په کورنیو مسایلو پورې تړلی بللی شوې ده چې نه ممکن د نړۍ په کچه باندې هم دوی یو لړ اقدامات ترسره کړي وي یا هم فرمانونه یې صادر کړي وي چې د پخوانی ولسمشر جو بایډن ځینې اقدامات د پرې لغوه کړی شي؟ که تاسو فکر کړی د بایدن یو جمله استفاده کړله چې هغه ویل چې امریکا د نړۍ رهبری په لاس کې لري، نو دوی دغه ټکو ته په کتو سره دوی غواړي چې دغه امریکا کې دغه مشکلات چې دا ستونزې چې ډونالډ ترامپ راوزېږولې چې هغه تعصبي مسایل وسې د سپینیان برتره وګڼل له نورو اقوامو څخه او له نورو کسانو څخه د نورو ادیانو کسان چې په امریکې کې ژوند کوي، یعنې د یوه چتر لاندې دای سره تیتو پاشان کړي و دلته یوه ویره او کرکه د خلکو تر منځونو په څلورونه دوره کې ده رازېږولې وله. خو اوس بایدن غواړي چې دغه مسایل ترمیم کړي، نو په دې خاطر باندې دای هغه هیوادونو سره چې دوی راشه درشه لري او دوی ګټې هلته نغښتې دي، نو هغه ټوکو ته په کتو سره دای دغه ګام اوچت کړی تر څو دوی وتواني چې بېرته امریکا متحده کړي او هغه لګکي چې دلته ژوند کوي هغو ته دا ورپو کړي چې دا خاوره دوی پورې اړه لري، دوی دلته ژوند کوي، نو دوی دغه ناندرې چې دلته په کور دننه په امریکا کې را پیدا شوي دي غواړي هغه ته اول دفاع ټکی کېښودسي تر څو خلک محسوس کړي چې دغه جغرافیا د دوی پورې اړه لري، وروسته له هغه به دوی په بهرنۍ پالیسي باندې وردانګي او غږېږي. بله، خو اوس مهال د بایډن پر راتګ سره که چېرته موږ تاسې هماغه تېره دوره چې باراک اوباما یې پر راست کې و او ښاغلی بایډن یې هم راستیال پاتې شوی دی، هغه که د ډونالډ ترامپ له دورې سره پرتله کړو، موږ او تاسې د افغانستان په اړوند څنګه پرتله کولی شو ستاسې په نظر؟ ځکه چې دا د بین الافغاني مذاکراتو مسله هم د ډونالډ ترامپ په وخت کې رامخته شوله او دوی په خپل وروستۍ وینا کې دې ته هم اشاره درلودلې چې ویاړي چې په هیڅ یو هیواد کې جګړه نه ده پیل کړې. دا قاسم سلیماني وژلو ته اشاره درلودله چې یو قصاب مو له منځه وړی دی او همداسې یو لړ نور مسایل. څه فکر کوي چې افغانستان لپاره رښتیا هم د دوی سیاستونه څه ډول توپیر درلوده؟ ګوري، هلته یو نوي حرکتونه په سیمو کې را پیل شوي دي. دا اوس ګنګوسې داسې دي چې اردوغان د ترکیې ولسمشر دا اوس د ترکتبارانو په نامه باندې غواړي چې یو حرکت پیل کړي چې په هغه کې ازبکستان او ازربایجان او قزاقستان شامل دي، او په ورته وخت کې بریتانیا غواړي چې له استرالیا او کانادا او له سکاتلند سره جوړجاړی پیل کړي، او د چین اقتصادي وضع دوی نه خوښېږي او دوی ته سرخوږی جوړ شوی ده. دوی فکر نه کوم چې له افغانستان د ډېر زر پیس په کې کړي، درسته د دوی به هلته شتون ولري هلته به وي، خو دوی وخت ته په کتو سره فکر کوم چې دوی به قدم کېږي، ځکه دلته کورونا دا هېواد ډېر ځپلی ده، اقتصادي پلوه دوی ټکان وخوړ، نو دوی به په کور دننه اول د خپل مسایل سره راټولوي، وروسته له هغه نه به د افغانستان په مسله باندې هم غور بررسي کوي. زه فکر نه کوم چې دوی ډېر زر له افغانستان څخه کیس پکې کړي، درسته د سرتېري به راکموي خو هلته به دوی شتون ولري، هلته دوی د ایران سره غواړي چې مناسبات فکر کوم چې بېرته سره ښه کړي، سره ترمیم یې کړي، نو دغه شیان سره ویلي چې فکر نه کوم چې د ناخوالې د افغانستان لپاره راپیدا شي. بله، خو دغه مسله چې د سرتېرو شمېر تر ټولو ټیټې کچې ته د امریکا په افغانستان کې رسېدلی دی 2500 ته، دغه کچه د ډونالډ ترامپ لخوا راټیټه کړای شوه، یعنی که روان وضعیت ته وکتلی شو په افغانستان کې، نو موږ او تاسې هوسایې خوا ته نه یو تللي، لا هم د جګړې په ډګر کې یو، او امریکا دلته موږ او تاسې اوس مهال له دغې جګړې څخه بهر بللی شو چې د دوی ماموریت د له دې سره رښتیا هم پای ومومي او بلاخره افغان ځواکونو څخه د کم ملاتړ هم کوي، نو هغه د یوازې مالي تمویل او تجهیز وي، بلکې د جګړې په ډګر کې د حضور ونه لري. آیا د بایډن په سیاست کې موږ او تاسې داسې یو څه به ولیدلی شو چې دا جګړه د همداسې پرېږدي یا دا چې نه دا به بریالی کېږي؟
زه فکر نه کوم چې جګړې ته موږ وویل چې جګړه د بریالۍ سي یا د ناکامه سي. دا اوس په سیاسونو پورې په افغانستان کې اړه لري چې دوی په خپلو منځونو کې له بعد مرغه ته تقریبا دغه یو سکال دوی سره جوړ نه راځي. افغانان قرباني سول په نامه د قوم و ذب سمت و مذهب باندې دوی سره ویشل سوي دي. دوی د قدرت تر ډېر تږي دي. د داسې کسانو په ولکه کې له بعد مرغه د افغانستان واک پروت دی چې هغو هغه تمامیت ارضي استقلال و هغه جغرافي ته ژمن نه دي. دوی فقط دغه یوازې دغه حرام پیسې چې دوی خېټه پرې راټولې دي دوی فقط هم هغو ته ژمن دي او د استخباراتو او د نورو هېوادونو چاته ګټې نغښتې دي. د هغو لپاره دوی کار کوي او وخت په وخت د نورو سفارتخونو د تلیفون ته اداده منتظر دي چې هغو څه ورته وایي. دوی بیا هم ته ورسې ګورې په داتوې وروستیو کې د یونس قانوني حرکت دي ډاکټر صاحب عبدالله حرکتونه او همداسې په ورته وخت کې دي خلیلي صاحب تک پاکستان ته. دا ټول هغه مسایل دي چې په کور دننه جوړ جوړی نشته. که کله چې اچین سره په خپلو منځونو کې په کور دننه د افغانستان کې سره جوړ راسي یو موټی چې دوی توانېږي دوی هم هلته انسانان دي هغه جغرافیه دوی پورې اړه لري حاکم دغه جغرافي اوس دوی دي. دوی کولی شي چې د امریکې سره له هغه هېوادونو سره چې په افغانستان کې دننه ګټې نغښتي د هغو سره دیالوګ وکړي او د افغانستان د ښېرازۍ په خاطر باندې ګام اوچت کړي. بله خو اوس مهال کې بیا هم غواړم چې په ټوله کې بحث هم پرې راټول کړم. د افغان ولسمشر غوښتنې چې دوی یو ځل بیا ژمن دي له امریکا سره چې کوم تړونونه لري یا هم دا چې د ترهګرۍ په وړاندې ګډه مبارزه ده په دغې مبارزې کې د امریکا د ملاتړ یادونه کړې ده چې یو ځل بیا باید له افغانستان سره ودرېږي. که ټول مسایل موږ او تاسې اوسمهال د امریکا هم وڅېړو نو امریکا هم له یو بحراني وضعیت سره مخامخ ده چې د کرونا له اړخ څخه ده. دا کرونا په وړاندې مبارزې یعنی فکرونه پاشلی دي ذهنونه یې پاشلی دي. خو په سیاستونو باندې څومره اغېزې کولی شي دغه راز مسایل که چېرته رښتیا هم یو هېواد په خپلو مسایلو کې ګیر پاتې کېږي نو بهرنیو هېوادونو لپاره به یې په سیاست کې څه ډول عدلون و بدلون وي؟ ګوري همدغه امریکایان که وښایي سړی روسان وښایي بریتانویان سړی وښایي جرمنان فرانسویان دوی په تېرو تاریخونو کې دوی نورو هېوادونو ته تللي دي د خپلو ګټو په خاطر باندې خو هغه هېوادونو چې خپلو جغرافیو ته هغو ژمن ول هغو له دوی څخه کې ګټې پورته کړي خپل هېوادونه جوړ کړي دي خپل خلک پرې جوړ کړي خپل فرهنګ پرې غني کړی. خو له بعد مرغه تقریبا له 2001 کال را په دې خوا زښته ډېره شتمني راغله له د ناتو د نورو هېوادونو خو افغان حکومت سیاسیونو ونه توانېدل چې دوی دغه پیسې دغه کومکونه دغه مرستې چې وسولې له افغان حکومت سره له افغان ولس سره دوی د په ښه ځای ولګوي. نو له بعده مرغه زه فکر کوم چې ولسمشر غني ډېره شعاري بڼه درلودله. دی په دا 15 کلنه لومړۍ دوره کې هم ونه توانېد چې وځلېږي یا د دې هند په نفه باندې جګړه وکړله په کور دننه افغانستان کې اوس یې بېرته مخه سیاست بلې خوا ته راوړلی ده. دی په کور دننه له مجاهدینو سره قومندانان چاته کېل دي په جګړه کې او په سیاست افغانستان کې له هغو څخه دی ویره محسوسوي او جوړ جوړی نه شي ورسره کولی. کله استاده ته خفه شي کله دوستونو ته خفه شي کله محقق ته خفه شي. دا هغه مسایل دي چې تر څو دوی سره یو موټی نه شي زه فکر نه کوم چې امریکایانو ته دوی قناعت ورکړی شي. ډېره زیاته مننه کوم. د مثبت بدلون په هیله کور مودان ښاغلی تابع.